په کابل کې د افغان ښځو لاریون یو ځل بیا په تاوتريخوالي واوښت. طالبانو د لاریون کوونکو د خورولو لپاره هوایي ډزې وکړې. په دې پېښه کې یوه ښځه چې ټپي سوې او د امنیتي ستونزې له کبله نه غواړي هویت یې وپېژندل سي د خپلو سترګو لیدلی حال وایي. خودم که فرار کردم، خود من با چند تا کپسولای گازی که پیش روی یکی از دوکانا گذاشته بود خیلی مکم با اونا خوردم، صورتم خیلی جراحت برداشته. که نمیالی هم که با شما صحبت میکنم خیلی درد داره صورتم که صحبت میکنم. ما نتانستیم پیش دکتر بریم، از لحاظ امنیتی خطر احساس میکنیم. نمیالی هم که با شما قصه میکنیم باور کنیم که دست پای خودم میلرزه. دا ډول لاریونونه د طالبانو د بیا واک تر رسېدو راهیسې په بېلابېلو ښارونو په ځانګړې توګه کابل کې ډېر ځلې سوي دي. روانه اونۍ طالبانو پرته له نارینهو خپلوانو د ښځو پر سفر محدودیت وضع کړ. لاریون کوونکي د طالبانو هغه امر چې وایي له نارینه خپلوانو پرته ښځې تګ راتګ نسي کولی، پر ښځو د محدودیت وضع کولو لپاره یو بل اقدام بولي. و به دیدن یک مریض میخواستم برام، ساعتها به سرک با اینمی هوای سرد من استاده شدم. هر موتری را که میخواستم بالا شوم بر من میگفتن نه خواهر، شما تنها هستین، اگر شما از مسیر شارنو تیر شین باز ما مورد خشونت قرار میگیریم. درس از ما گرفتن، وظیفه را از ما گرفتن، آل آنقدر ما را محدود ساختن با چهار دیوالی خانه که یک زندان است برای ما. ما حتی نمیتونیم با دکتر بریم، نمیتونیم با دیدن مریض خود بریم و یا نمیتونیم با بازار بریم. هزار ضرورت یک زن ضرورت داره که بره بازار. طالب باید این را قبول بکنه که صدای آزادی و صدای دادخواهی را بشنوه و این را قبول بکنه، چون هیچ جامعه بدون اعتراض و بدون بلند کردن صدا و بدون آزادی بیان قبول شدنی نیست و مردم این را قبول نمیکنند. طالبان ویلی دی چې د اسلامي شریعت د اصول په چوکاټ کې ښځو ته د تعلیم، زده کړو او کار حق ورکول کیږي، خو د دې دریځ روښانه تعریف نه دی ورکړل سوی. شاوخوا دوې میاشتې مخکې طالبانو د کورنیو چارو وزارت له اجازې پرته پر مظاهره بندیز ولګاوه، خو مظاهره کوونکي وایي له پرله پسې غوښتنو سره سره دوی ته د مظاهرې اجازه نه ده ورکړل سوې. جواز لپاره زموږ یو امکار ولاړ، مګر هغوی ته جواز ورنکړ چې تاسې حق نه لرئ چې اعتراض وکړئ، تاسو حق نه لرئ چې خپل غږ وباسئ. د هرې خوا موږ تهدید کیږو، له دې خاطر نه زموږ حق ده چې موږ خپل غږ وباسو. تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي د اګست میاشت کې هغه وخت وتړل سول او د ښځو پر کار بندیز ولګېد چې طالبانو بیا واک ترلاسه کړ. اوس څلور میاشتې وروسته په یو شمېر ولایتونو کې د نجونو ښوونځي بېرته پرانستل سوي دي. همداراز ښځې په یو څو محدودو دولتي ادارو کې پر دندو ګمارل سوي. د طالبانو حکومت ژمنه کړې چې د نجونو ټول ښوونځي به په مناسبو شرایطو پرانیزي، خو دوی د ټولو ښځو لپاره د زده کړو او کار مرکزونو ته د ستنېدو لپاره مشخص وخت نه دی ټاکلی.